د جانان صفت کولو کی ثواب دے ورته نعت وای ویلو کی ثواب دے یا باز خلق تری انکار کړي خبر نه دینو د الله کلام ویلو کی ثواب دے ہر ساعت وای ډارک قبلیږي په درود سلام لوستلو کی ثواب دے نو د یو بل سره پی مینا سیوا کیږي نو د سلام په اچولو کی ثواب دے ورته ډېر د محبت په نظر ګورې د مور پلار مخ ته کتلو کی ثواب دے نو کو دې زده نوي نو غوږ ورته لږ کیدنو د قرآن په اورېدلو کی ثواب دے محبت خو عبادت دے گناہ نه ده حقیقی مینه کولو کی ثواب دے نو چې د ذکر خلقی وینه ورته ورشه نو د هغې پکې ناستلو کی ثواب دے چې د ذکر حلقی وینه ورته ورشه د هغې پکې ناستلو کی ثواب دے نو په قلم باندې څوک ځان ګناهګاران کړي نو اے امراد ستا لیکلو کی ثواب دے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ د جانان صفت کولو کی ثواب دے ورته نعت وای ویلو کی ثواب دے یا باز خلق